الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر وقال الله تبارك وتعالى إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة عماد الدين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين زما عزت مندو مشرانو محترمو ستاسو وړاندې ما د الله جل شانه د عظیم کتاب د قرآن مجید سے تلاوت کو فرمایو رب العالمین دی صحیح وینا صحیح اوریدلو الله جل شانه دی د عمل کولو توفیق را نصیب کی زما عزت مندو د بیان موضوع بوی د مانځه بارکه او دا ډیره زیاته اهم موضوع ده او اهم عبادت ده او دا د مسلمان یو ډیره لویه نښه ده چې هغه ته مونځ ویلی کیږي زما عزتمندو مونځ یو داسې اهم عبادت دی داسې اهم عبادت چې اسمان کې فرشتې څه په قیام باندې دي څه په رکوع باندې دي څه په سجده باندې دي او د رب العالمین عبادت کوي دا ولې دا دې وجه نه زما عزتمندو چې په تمامو عبادتونو کې الله ته خوښ عبادت هغه مونځ دی دویم زما عزتمندو که دا حج دی او که جهاد دی او که زکات دی او که روجه ده دا رب العالمین په ځمکه باندې فرض کړي دي لیکن موز یو داسې عبادت دی
چې الله تبارک وتعالی د دوانو جهانو سردار محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته رب العالمین د معراج په شپه کې براه راست تحفه ورکړې ده. براه راست تحفه ورته الله ورکړې. زما عزتمندو روایاتو کې راځي رب العالمین حضور صلی الله علیه وسلم ته 50 منځونه ورکړل. لیکن چې کله د موسی علیه السلام سره واپسې کې د نبی علیه السلام ملاقات کېږي نو موسی علیہ السلام ته فرمای اے محمد صلی الله علیه وسلم ته رب العالمین ته واپس چې دې منځونو کې درته څه کمی وکړي. نو نبی علیه السلام واپس پښونه یو روایت کې راځي 15 منځونه او بل روایت کې راځي 10 منځونه به وته کموله حتی تر دې پورې چې په دې کې دنه یو بهترینه فلسفه ده او هغه دادا چې محمد رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم بار بار بد الله رب العالمین دیدار به کو یو کرته لاړو بیا راغې بیا لاړو بیا راغې یعنی 15 کرته رب العالمین چې کوم دې دیدار وکړو. نو زما عزتمند چې یو مسلمان بندا هغه مسجد ته راغې جمعات ته راغې د الله کور ته راغې 15 کرته راغې نو دام د رب العالمین سره په ورځ کې 15 کرته د الله سره خبرې کوي. د آموز دا د رب العالمین سره خبرې دي. نو دې وجه باندې زما عزتمندو د آموز د مسلمان یو ډېر لوی نښه ده یو ډېر لوی هتیار دی. الله جل شانه قرآن کې فرمایي یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة. الله فرمائے اے ایمان والو مان مدد حاصل کئی پا مانزه سرا مان مدد حاصل کئی پا صبر سرا. دا اللہ جل شانہ مدد چرا دی دا پا مانزه باندی را دی. دا اللہ جل شانہ مدد چرا دی دا پا صبر باندی رازی. پا دی سر دا اللہ مدد رازی. زمائی دا تندو دا دا مسلمان دا پارا یو دیر لوی ہتیار دی. زکا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کلچ بنبی علیہ السلام تا سخ کار را گئے سخ کار بنبی علیہ السلام تا را گئے فوراً بحضور صلی اللہ علیہ وسلم مازہ طرف تا متوجہ شو فوراً بمازہ طرف تا متوجہ شو. موز دمرا لوی عمل دے دمرا لوی عمل دے. یوزل حضور صلی اللہ علیہ وسلم بلال حبشی رضی اللہ عنہ تو فرمائی بلالا پا جنت کی ما ستا دخپو کشار واوری دو او کشار دا مخ کی نرات لو. بلالا دا کم یو عمل تکے جستا قدم ففرش باندے لگی او ستا دا قدم آواز اللہ رب العالمین عرش ترسی دا کم یو عمل دے. بلال حبشی رضی اللہ عنہ فرمائی اے دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو خبری دی. یو دا چیزا ہمیشہ دا پارا پاوداس کی گرزم سبحان اللہ ہمیشہ دا پارا پاوداس کی گردم او چکلمیم اودس ما چنو فوراً اودس کوما یو دا صفت تے. او دویم چکل از اودس وکم فوراً تحیت الوضو دو رکات نفل مسکوما. دا دی دو صفاتو پا وجہ باندے اللہ جل شانہ بلال حبشی تا کم مقام ورکی چی حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا غد اخپوک کشار اولی. مزدم را لوی عمل دے مزدم را لوی عمل دے. زما عیدت مند حضور صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک دے یو سڑی پا خطر قباندی او دس وکو دا سنتو دا مستحباتو خیال اساتو او بیراغے پا ادب و احترام سر اللہ تا ودری دو
او رکوم په ښه طریقه باندې کوي، سجدم په ښه طریقه باندې کوي، نو کان الله له علی الله عهد، کان له علی الله عهد، د الله وعده ده، د الله وعده، ان یغفر له، د دې خپل بنده به مغفرت کوم، د دې خپل بنده به مغفرت کوم. او یو سړی داسې دی چې چردام هم ښه طریقه باندې نه کوي، موز هم چې کوم دی صحیح طریقه باندې نه کوي، د رکوع د سجدې پکې پته نه لګي، نو بیا د الله خوښه ده، ان شاء عذبه و ان شاء غفر له، د الله خوښه ده که عذاب ورکوي او الله خوښه ده که مغفرت یې کوي. زما عزتمندو، مونږ تاسو مانځه ته چې راشو، دا د الله سره ناز او نیاز دی. حاتم رحمه الله یو لوی بزرگ تیر شوی دی، دی وایي چې کله به ما چردام وکړو او اودس مې وکړو، مسجد کې به کېناستم سکون سره، او د هغې نه پس به الله ته ودرېدم مانځه باندې، او داسې به مانځه ولاړو ما وی چې زما مخې ته بیت الله شریف دی، او زما خیسیټه جنت دی، او زما د خپو لاندې د پولیس رات فل دی، او ما به وی چې دا د زما د زندګۍ اخرنی مزد دی. انتهایی دهان سره به الله ته ولاړو، خشوع خضوع سره به الله ته ولاړو، داسې مزد به عزتمندو، او بیا به ورسره فکر ورسره پته نه لګي چې الله رب العالمین زما دا مزد قبلی او که نه قبلی. زما عزتمندو، کله چې مسلمان بنده په خشوع خضوع سره مانځه باندې ولاړي، هر رکن په قلاره قلاره ادا کوي، نو د مانځه نه پس ورته دعا کېږي، حفظک الله کما حفظتنی، دا مونځ ورته دعا کوي، اے الله دې ستا حفاظت وکړي لکه څنګه چې تا زما حفاظت وکړو. او چې کله دا مونځ په ناښه طریقه باندې وکړي، د رکوع د سجدې خیال پکې نه ساتي، الله دې کمې پیشې معاف کړي، نو دا مونځ ورته خیرې کوي، خیرې څه ورته وایي، ضیعک الله کما ضیعتنی، الله دې هلاک کا لکه څنګه چې تا زه ضایع کړم، الله دې هلاک کا لکه څنګه چې تا زه ضایع کړم. په کپړه کې راغونډلی شو د من ثم ضرب، او بیا د منګزار دا مخ پې ویشتلی شي. زما عزتمندو، ځکه الله جل شانه فرمایي ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر، رب العالمین فرمایي د مونځ په وجه باندې خلق د بد کار او د بې حیایۍ کار نه منې کېږي. خو چې دا مونځ ګورئ موزي، عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو صحابی دے، دا د نبی علیہ السلام نه د دې آیات باره کې تپوس کوي چې د مونځ په وجه باندې انسان د بد کار او د بې حیایۍ کار نه منې کېږي. نبی علیہ السلام ته فرمایي یو سړی مونځ هم کوي او باوجود د مونځ د بد کار او د بې حیایۍ کار نه د مونځ په وجه منې نه شو، فلا صلاة، نبی علیہ السلام فرمایي دا مونځ نه دی، دا مونځ نه دی، مونځ هغه مونځ دی چې تا د دروغو نه منې کېږي، مونځ هغه مونځ دی چې تا د غیبت نه منې کېږي، مونځ هغه مونځ دی چې تا د فحاشۍ نه منې کېږي، مونځ هغه مونځ دی چې تا د رب العالمین د نافرمانۍ نه بچ کېږي. زما عزتمندو، و ذهن کې یو شک پیدا کېږي، مونځ کومه باوجود زما نظر غلط استعمالیږي، مونځ کومه غوږونه مې غلط استعمالیږي، نو د دې آیات لاندې تفسیر لیکلی دي او ډېر قیمتي خبرې لیکلی دي چې کله انسان کې دا قیمتي خبرې راغلې او دې مونځ کوي، شرطیاً به رب العالمین دې د هرې ګناه نه بچ کوي. کمې خبرې دي؟ یو پکې دا ده چې دې دا کم مونځ کوي دا د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت مطابق کوي.
و زما عزتمندو یو سړی دی او هغه مزو د سنتو مطابق نه کوي چې کوم موږ او تاسو ته د دواړو جهادو سردار ښودلی. مثال طور باندې سحر 2 رکعته الله فرض کړي دي او دی وایي زه دا 2 رکعته نه کوم، راشه 15 رکعته نفل کومه. نو 15 رکعته نه که دی 1000 رکعته نفل وکړي، خو دا کوم مونځ چې الله فرض کړی 2 رکعته دي، دې ته ثواب رسېدی شي؟ نشي رسېدی. نو یو پای کې اولنۍ طریقه چې دی به دا مونځ کوي سنت نبوي صلی الله علیه وسلم، د نبی علیه الصلاة والسلام د سنتو موافق به کوي. دا یوه خبره. دویمه، په خشوع خضوع سره به الله ته ولاړي. الله فرمایي قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. الله فرمایي تحقیق سره کامیاب دي مؤمنان، هغه مؤمنان چې په خپل منځونو کې خشوع خضوع کوي. د خاشعون تفسیر ابن عباس کړی دی. هغه ابن عباس چې د حضور صلی الله علیه وسلم د تره زوی دی، هغه ابن عباس چې نبی علیه السلام ورته د علم دعا کړې ده، هغه ابن عباس چې امام المفسر دی، رئیس المفسر دی، هغه د دې آیات تفسیر داسې کوي خاشعون معنی المتواضعون، په عاجزۍ باندې الله ته ولاړي. عاجزۍ باندې یو سړی د بادشاہ نه سوال کوي، د بادشاہ نه سوال هم کوي او عاجزي هم نه کوي، بادشاہ به ورته څه وایي؟ سوال لا نه هم کوي او عاجزي هم نه کوي. نو موږ او تاسو چې مونځ کوو چا ته ودرېږو؟ الله ته ودرېږو. نو رب العالمین د بادشاهانو بادشاہ دی که نه دی؟ قل اللهم مالک الملک، د بادشاهانو بادشاہ دی که نه دی؟ الیس الله باحکم الحاکمین ذات دی که نه دی؟ نو په عاجزۍ الله ته ولاړي. د خاشعون معنی کوي په عاجزۍ الله ته ولاړي. یمینا ولا شمالا، نه په مازه کې خی سیټه ګوري، نه په مازه کې ګس سیټه ګوري، او نه په مازه کې لاس پورته کوي. دا د خاشعون ترجمه داسې کوي. نو دویم چې په خشوع خضوع الله ته ولاړي، دا دوه خبرې شوې. دریم طهارت قلبي، چې دا غزله د شرک نه پاکي، دا غزله د شرک نه پاکي. داسې نه چې دی الله ته ولاړ دی او په دننه سینه کې دی شرک ساتي. الله دې مونږ د شرک د عمل نه وساتي. تمام پیغامبران چې دنیا ته الله را لېږلي، د تمامو پیغامبرانو کم محنت دی. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. د تمام انبیاء علیهم السلام کم محنت ته دنیا ته چې رب العالمین انبیاء علیهم السلام را لېږلیو، د هغې مقصد دا و چې تاسو د بتانو عبادت مه کوئ، د الله عبادت کوئ. د بتانو عبادت مه کوئ، د الله عبادت کوئ. نو مانځه کې چې ولاړ یو، چا ته ولاړ یو؟ الله ته ولاړ یو. من صلی یورانی فقط اشرک، چا چې مونځ وکړو په دې نیت باندې چې د ریاکارۍ دپاره، دا خلک ما ته وایي چې دا خو ډېر ښه سړی دی او منګزار دی او ستا د خپلې دیندارۍ خلکو ته مخې ته کې، نو دا خو د شرک یو عمل دی. نو طهارت قلبی، زړه به دې پاکي. ځکه د ما د پندو الله فرمایي قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. الله فرمایي اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اوایا زما دا مز، زما قربانی، مرگ او ژوند لله رب العالمین، دا د الله د پاره دی. چا د پاره دی؟ د الله د پاره دی. نو دې وجه باندې زما عزتمندو مقصد دا دی چې مونږ او تاسو عبادت کوو
خالصتاً د الله د پاره. طهارت قلبی چې زما او ستا زړه د شرک نه پاکي خالص الله ته ولاړ وي. دا درې خبرې. څلورمه خبره تعدیل ارکان، چې هر رکن مونږ او تاسو په قلار او مزه باندې کوو. حضور صلی الله علیه وسلم فرمای بدترین غل هغه دی چې مانځه نه غلا کوي. صحابه کرام تپوس کوي اے د الله رسوله صلی الله علیه وسلم مانځه نه څنګه غلا کوي؟ د مانځه نه څنګه غلا کوي؟ نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای چې دا غرو کو سجده سم طریقه باندې نه کوي. نبی علیہ السلام ته بدترین غل ویلې دی. الله دې موږ د مانځه د غلا نه بچ کړي. بدترین غل ورته نبی علیہ السلام ویلې. دا څلورمه خبره. پنځمه خبره د وخت پابندي، چې کله د مانځه ټیم راغی منادي مؤذن اعلان وکړو الله اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ ډیر دا اللہ شان ډیر لوی دی، دا اللہ بادشاہی ډیر لوی دی. اعلان وشو سلور کرت دا رب العالمین دا لوی اعلان وشو. دا لوڈ سپیکر بند کر. سلور کرت اعلان وشو. او زما عزت مندو دا اعلان چی وشو دا دے مقصد دا دے کہ اے شمال والو، اے جنوب والو، اے مشرق والو، اے مغرب والو، چاہتا چی دا اذان آواز ور رسے گی مانزہ طرف تراشے، مانزہ طرف تراشے. اس زمائی عزت مندو سمرہ بدقسمت انسان دے چی دے دا رب العالمین اعلان واورے دو، دا رب العالمین دا لوی اعلان واورے دو، او باوجود دے مانزہ طرف تنرازی. سم خیل دے عزت مندو گناہ دا کا ندا اللہ با ناراض کی کہ بنا ناراض کی گئی. یوزل حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابو تو وی دعا وکی اللہ منگا دا بدبختو منگ مبدبخت کے منگ محروم کے. صحابہ تپوس کہ اللہ نبی بدبخت و محروم نسوک مراد دے. نبی علیہ السلام فرمائی کم سڑے چی دا مؤذن اذان اعلان واوری دے مانزہ طرف تنزی. دیو جبانی دمائی عزت مندو مز اللہ جل شانہ منگو تاسو باندی فرض کردے دے. نن چی دماؤستا پکور کی برکت نشتا، نن چی دماؤستا پکور کی بی اتفاقی دا، نن چی موتا دا پریشانی دا پاسا پریشانی دا. دا ولی عزت مندو نن زماؤستا پکور کی بے نماز دی، مانزہ والا نشتا. اللہ ناراض دے، اللہ خپ دے. اللہ وی زما بندت تم ما خپ کے دا بتا خپکم. نموز پا قلار باندی کول ادب و احترام سر اللہ تا ودریدل. او بل دا غیر دما عزت مندو پنزم حلال مال خوراک. چی کم سڑے حلال مال خوری او دے مانزہ باندے ودرے گی دا مز بدے تا فیدہ ورکی، دا بدا حلال مال برکتی. ذکر دما عزت مندو اللہ جل شانہ قرآن کی فرمائی یا ایوہ الرسل کلو من الطیبات وعملوا صالحا. تمام پیغمبرانو تا دے خبر حکم دے، دے خبر وینا دا تاسو پاک مال خوری وعملوا صالحا او بے نیک عمل کوئی. پکار دا چی دی سے ویلے وے چی تاسو نیک عمل کوئی بے پاک مال خوری. حالانکہ مال مخی تکو، خوراک مخی تکو، عمل ورست تکو. پدے کی اصل مقصد دا دے چی دا کم خوراک کے دستا پا عبادت پاندے گورے اثر کی، دستا پا عبادت پاندے اثر کی. چی کل استا پا خیٹ کی حلال مال پروتو نو چی تا کم عمل کے دے عمل فیدہ بتاتا میلاوی گی. نو زکر دمائی دا پندو
چې کم سړی د مس پابندي کوي او د دې 5 خبرو خیال ساتي نو زما عزتمندو الله جل شانه به د مانځه په وجه باندې رب العالمین د بد کار او د بې حیا کار نه منې کي. حضرت انس رضی الله تعالی عنہ یو ځل نبی علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایي ستاسو پسې شاته یو انصاري ولاړ دی او دا انصاري د غلا کار کوي او موزم کوي. نبی علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایي عن قریب چې د دې مانځه په وجه باندې به رب العالمین دې د غلا نه منې کي. څومره لویه خبره ده خو چې دا مز په صحیح طریقې سره وي. دې وجه باندې زما عزتمندو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ با چې کله د اذان आवाज واورېدو وجود کې به را پرپی راغی رنگ به زیړ شو. چا به تپوس کو علی څه خبره ده وی وی د امانت د ورکولو ټیم راغی د امانت د ورکولو ټیم راغی. وس رب العالمین اعلان وکړو زما بنده مانځه طرف ته راځه دا مونږ او تاسو چې کوم موږ کوو دا الله ته واپس امانت ورکول دي الله ته امانت ورکول دي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې کله آخرنی وخت کې خنجر باندې ولګېد او د هغې د جسم نه وینه به روانه وه لیکن زما عزتمندو د هغې باوجود به موږ کوو او کومه خبره به کول چې کم انسان موږ نه کوي په اسلام کې د هغې هیڅ حصه نشته. کم انسان موږ نه کوي اسلام کې د هغې هیڅ حصه نشته. دې وجه باندې زما عزتمندو الله تبارک و تعالی بار بار قرآن مجید کے بار بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم احادیث مبارکو کے منگو تاسو له د دقی خبر ترغیب د دقی خبر تعلیم چې اے د الله بندگانو تاسو د الله حکم مپریږدئ. زما عزتمندو چې منگو تاسو موزو قطعا منگو تاسو مونږ نه قضا کوو هر حال کې منگو تاسو موز کوو موز نه پرېږدو عزتمندو. ځکه زما عزتمندو د موز باره کې ځکه د موز په وجه باندې الله جل شانو د خپل بنده ګناهونه معاف کوي. روایت ته حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ روایت ته دی فرمای چې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي د 5 منځونو مثال داسې دی یو سړی د کور مخې ته یو نهر دی او دی په دې نهر کې 15 ټیمه غسل کوي. نبی علیه السلام صحابو ته فرمایي آیا د دې په دې جسم به خیره باقی پاتې شي؟ صحابه فرمایي نه ای دا الله رسول نه پاتې کیږي. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي مثل الصلوات الخمس د دې مثال د 5 منځونو دی چې کم سړی 5 منځونه پابندۍ سره کوي ادب او احترام او پوره وقار او عزت باندې الله ته ولاړي د دې ګناهونه الله داسې معاف کوي لکه سړی چې په 15 کرته غسل کوي او د دې په جسم باندې خیره باقی نه پاتې کیږي. نن زما عزتمندو معمولی خبره باندې موږ قضا کیږي معمولی خبره باندې الله حکم قضا کیږي فکر نشته قسم دی درد نشته چې ما نه د الله حکم ولې قضا شو. د ایمان نښه څه ده د ایمان نشاندګي دا ده چې کله د انسان نه د ګناه کار وشي د هغه زړه خفه شي. اذا سرتک چې کله وحسنتک وساءتک سیئتک فانت مؤمن چې کله ستا نه بد کار وشي موز د نه قضا شي بل یو ګناه د نه وشي زړه دې خفه شو زړه دې پریشانه شو د نیکۍ کار دې وکړو موز دې وکړو د قرآن تلاوت دې وکړو ذکر و عبادت دې وکړو زړه دې خوشحاله شو. حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي دا د ایمان نښه ده دا د ایمان نشاندګي ده. نن زما د پندو کم حالات ته خبره ورسېدل عبادت کوم ړته خوشحالي نه راځي ګناه را نه کېږي ړه مې خفه کېږي نه معلومیږي دا چې دا د ایمان کمزوري ده. دې وجه باندې زما عزتمندو خپل اولاد ته د مانځه تعلیم ورکو. الله څه فرمایي وأمر أهلك بالصلاة وأمر أهلك بالصلاة
الله فرمایي تاسو خپل اهل و عیال ته د مانځه امر کوئ. لا نسألک رزقا، الله فرمایي زه تاسو نه رزق نه غواړم، نحنو نرزق، رزق زه در کوم. رزق څوک ورکوي؟ الله ورکوي. الله وایي رزق زه در کوم. د دې نه دا معلومه شوه چې کم سړی پابندۍ سره مونځ کوي، په خپل اهل و عیال باندې د مانځه پابندي کوي، انشاءالله تعالی قرآن حق او سچ کتاب دی. د الله وینا حق او سچ وینا ده، د حضور صلی الله علیه وسلم وینا حق او سچ وینا ده. د دې مونځ په وجه باندې به رب العالمین د دې په رزق کې الله برکت واچوي. و زما عزتمندو د مونځ فلسفه څه ده؟ د مونځ فایدې څه دي؟ ګوره دا یاد ساتئ. علماو د مونځ فایدې ډېرې لیکلي ظاهري طور باندې. یو چې کم سړی مونځ کوي پابندۍ سره، تاسو ګورئ د الله نظام دی، د هغې کپړې به چېرته مسخانئ، د هغې کپړې به پاکي، د هغې کپړې به پاکي. کم سړی چې پابندۍ سره مونځ کوي د هغه بدن به چې کم دی پاکي. کم سړی چې پابندۍ سره مونځ کوي د هغه روح به چې کم دی پاکي، روح ته به تسلي و خوشحالي. کم سړی چې پابندۍ سره مونځ کوي په هغې کې به د فرشتو صفات الله پیدا کوي. څنګه چې فرشتې په آسمانونو کې په سجده باندې رکوع کې قیده کې الله ته دي، دې کې د فرشتو صفت په الله پیدا کوي. کم سړی چې پابندۍ سره مونځ کوي نو د امیر او د غریب ورته به الله وښیي. ګوره دې سب کې ولاړ دي خلک، دې کې مالدار هم شته، دې کې غریب هم شته، دې کې دیندار هم شته، دې کې ګناهګار هم شته. زما عزتمندو الله رب العالمین داسې یو حکم جاری کړی دی چې په دې ټول سب کې الله رب العالمین امیر او غریب یو شانتي ودروله. یو پکې حکمت دا دی، کم سړی مونځ پابندۍ سره کوي زندګۍ کې به رب العالمین برکت اچوي. کم سړی چې مونځ پابندۍ سره کوي زما عزتمندو جسم به رب العالمین د خطرناکو بیمارونو ساتي. کم سړی چې مونځ پابندۍ سره کوي اولاد کې به رب العالمین برکت اچوي. کم سړی چې مونځ پابندۍ سره کوي په کور کې به رب العالمین برکت راولي. کم سړی چې مونځ پابندۍ سره کوي رزق کې به الله برکت راولي. زما عزتمندو ځکه حدیث کې راځي حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي بین العبد و بین الکفر ترک الصلاة، د بنده او د کفر منځ کې پرېښودل مونځ دی. د مسلمان د ایمان نه پس د ټولو نه لویه نښه چې کوم دی هغه مونځ دی. د ټولو نه لویه نښه څه شی دی؟ مونځ دی. نو د بنده او د کافر منځ کې فرق څه دی؟ ترک الصلاة، مونځ پرېښودل. کافر هم مونځ نه کوي، ته مونځ نه کوې، دا څومره خطرناکه خبره ده. دې وجه باندې زما عزتمندو الله جل شانه مونږ او تاسو ته زندګي راکړې ده. زما عزتمندو که ما او تا د خپله زندګي د الله رب العالمین په امر کې تېره کړل، که ما او تا د خپله زندګي د دواړو جهانو سردار محمد مصطفی صلی الله تعالی علیه وسلم د سنتو مطابق تېره کړل، انشاءالله تعالی زما دې د الله په ذات قسمې، په هغه رب مې دې قسمې چې د دنیا دا ټول کائنات یې پیدا کړی، دنیا کې به دې رب العالمین خوشحاله ساتي، آخرت کې به دې رب العالمین مقامات درکړي. خو که په دنیا کې دې د الله امر ونه منو، په دنیا کې د رب العالمین د حکم نه بغاوت شروع کو، د حضور صلی الله علیه وسلم مبارک سنت طریقې دې پرېښودلې، نو زما عزتمندو یاد ساتئ دنیا به رب العالمین راکوي، خو سره د ذلت به الله راکوي، سره د پریشانۍ به الله راکوي. نو چې ما ورته الله خفه کړو نو الله به ما ورته نه خفه کوي، چې ما ورته الله خوشحاله الله به ما ورته نه خوشحالوي. دې وجه باندې زما عزتمندو مونږ مونځ پابندۍ سره کوو. حالانکې د جمعې مونځ کې مونږ تاسو وګورو دا خو د کلي خلک دی، بار نه بچته 2-3 څلور کسان مېلمانه راغلي، د کلي خلک دی، لیکن عام مونځونو کې بیا څه حال دی؟ عزتمندو د ځان نه په خپله باندې ګیله وکړو، د خپل ځان نه په خپله ګیله وکړو. کله چې الله جل شانه فرشتو ته وفرمایل چې تاسو آدم علیه السلام ته سجده وکئ، د تعظیم سجده وه، د عبادت سجده د الله نه ما سوا چاته نشته. په دغه ټیم کې زما عزتمندو شیطان څه وی؟ خلقتنی من نار وخلقته من طین
الله زه تا د اور نه پیدا کړی یم، آدم علیه السلام دې د خټې نه پیدا کړی، اور کې چوتوالی دی، خټه کې لاندېوالی دی، اوس دا چېرته کیدی شي زه به آدم علیه السلام ته سجده کوم؟ زما د پندو الله ورته څه وفرمایل؟ قال فاخرج منها فإنك رجيم، اوس رټلې شوي یا وإن عليك اللعنتي إلى يوم الدين، د قیامت ته ورځې پورې په تا باندې زما لعنت دی. نن الله دې کمې پیشې معاف کړي، شیطان خو یوه سجده ونه کړله، هغه الله پاک د قیامته پورې لعنتې کو. نن زما او تا نه څونه سجدې قضا کېږي، څونه منځونه زما او تا نه قضا کېږي. زما یې د پندو امام احمد بن حنبل رحمه الله فرمایي چې یو سړی تا مانځه کې ونه لیدو او دې مونځ قضا کو چې دې مړ شو، د مسلمانانو مقبره کې مخه خوئ. من ترک الصلاة متعمدا فقد کفر، د دې په شرحه کې لیکلي علماو. بعضې علماو دې حدیث په ظاهر باندې عمل کوي چې یو چا مونځ قضا کو دې کافر شو، د کفر سرحداتو ته ورسېدو. حالانکه زموږ امام ابو حنیفه رحمه الله او نور ائمه هغه وایي نه دې کافر نه شو، خو جیل ته دې بوتلی شي او مضبوطه سزا دې ورکړی شي، دې بیا مونځ نه قضا کوي. زما عزتمندو د بیان اصل مقصد دا دی چې دا د مانځه په باره کې دی. زما عزتمندو مونږ او تاسو د نن نه دا عزم وکړو چې الله زما نه کمې پیسې شوی، الله ما خو د مؤذن اذان اورېدلی، الله ما خو د دکان دپاره دروازه کولاو کړې ده، د کاروبار دپاره روان شوی یم، الله ستا حکمونه مې شاته غورځولي، ستا حکمونه مې نه دي منلي، خدایه زما نه کمې زیاتې شوی، حقوق الله کې زما نه کمې زیاتې شوی. الله د نن نه مې دا عزم دی چې انشاءالله زما په زندګي چې څومره دنیا کې الله لیکلی وی انشاءالله یو مونځ به م نه قضا کوم انشاءالله. د ټولو دا عزم دی انشاءالله، مونځ به پابندۍ سره کوو انشاءالله. الله رب العالمین د عمل کولو توفیق راکړي. اقول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. دعا وکړئ الله ګناهونه معاف کړي، الله د ټول عالم ګناهونه معاف کړي، سم یې سم واورېد، الله د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. الله زمون زندگی عملی جوړه کې، خدای پاک زمون زندگی عملی جوړه کې، خدای عمل کې مې اخلاص پیدا کې. الله مونږ ته د مونځ د کولو توفیق راکړي، الله د مونځ د صحیح کولو توفیق راکړي، الله مونږ د مونځ د خیرونه وساتي، الله مونږ ته د مونځ دعا نصیب کړي. الله څومره مسلمانان چې دي د چا پړه باندې شرعي حاجت دی، الله حاجت یې پوره کړي. خدای چا باندې قرضې د قرضونو اخلاص کړي، د چا څه قسم مشکلات الله مشکلات ختم کې. اخر وقت دا پاک او عظیمه کلمه نصیب کې. لا اله الا الله محمد رسول الله.